بسم الله الرحمن الرحیم. راځو درې شپېتمې صفحې ته. play a game، یوه لوبه وکړئ. د یوې لوبې کول. ask your partner، له خپل ملګري پوښتنه وکړئ. لاندې د ساعتو شکلونه دي، هر یو ته لیکلي. لایبرري، کتابتون، هسپتال، رستورانت، هوټل، ایرپورټ، هوایي میدان، همداسې سرکس، هغه جشن ته ویل کېږي. هوم کور. راځو جملو ته. پورته لیکل شوي دي په زیړ جدول کې. where was she at 1 o'clock؟ هغه په 1 بجې چیرته وه؟ ځواب یې ورکړی she was at the restaurant، هغه په هوټل کې وه. بیا پوښتنه کړې where is she now؟ اوس چیرته ده؟ ګوره ما درته ویلي چې was چې کله کار شي په جمله کې تیر حالت مخ ته ښایي چې هغه چیرته وه. بیرته په مقابل کې د اوس وخت جمله جوړه کړې. where is she now؟ هغه چیرته ده اوس؟ she is at home، په کور کې ده. نو تاسو به هم داسې جملې جوړوئ چې یوه په تیر وخت کې، یوه په اوس وخت کې. راځئ یوه جمله جوړوو چې where was he at 9:50؟ هغه په 9:15 بجې چیرته و؟ صحیح ده، په تیر وخت کې مو پوښتنه وکړه او په اول ساعت کې. نو په اول ساعت کې 9:15 بجې د لاندې څه لیکل شوي دي؟ لایبرري، کتابتون. نو ځواب به داسې ورکړو چې هغه په کتابتون کې و. he was، هغه و، at the library، په کتابتون کې. بیا پوښتنه کوو where is he now؟ اوس چیرته ده؟ she is at restaurant، اوس په هوټل کې ده. همداشان یو بله جمله درته جوړوم. پوښتنه کوو دوهم ساعت کې پکس 10 بجې دي. هسپتال لاندې لیکل شوی ده where was احمد at 10 o'clock؟ احمد په 10 بجې چیرته و؟ he was at hospital، هغه په روغتون کې و. بیا پوښتنه کوم چې اوس چیرته ده؟ where is he now؟ اوس چیرته ده؟ he is at home، اوس په کور کې ده. همداشان درې ساعتونه نور پاتې دي، البته 7 دانې. په دې باندې تاسو جملې جوړې کړئ. لاندې راځو ask and answer، پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. لاندې لیکل شوي جیم په 9:15 بجې، میوزیک روم، د میوزیک اتاق په 11:15 بجې، لنچ روم، د ډوډۍ خوړلو اتاق، آرټ روم، د هنر د رسامۍ اتاق، آرټ روم هغه هم د رسامۍ اتاق په 9:30 بجې، کمپیوټر روم، د کمپیوټر صنف په 11 بجې، لنچ روم همداشان بیا د 12 بجې، لایبرري په 2:30 بجې. اتم لاندې لیکل شوي دي was he and the lunch at 12 o'clock؟ آیا هغه په 12 بجو د ډوډۍ خوړلو په اتاق کې و؟ که ځواب مو هو وي yes he was، او کوم ځواب نو بیا وایي چې no he wasn't، نه هلته نه و. اوس ولې دا یو ته ټیک مارک کش شوی ده، یو ته صحیح علامه کش شوې ده؟ ګوره دلته پوښتنه شوې ده. زه داسې پوښتنه کوم چې was she and the restaurant 1 o'clock؟ آیا هغه په 1 بجه په رستورانت کې وه؟ هو په رستورانت کې وه، ځکه هغه تصویر ته تاسو وګورئ. دریم ساعت البته وګورئ 1 بجه ده، لاندې رستورانت لیکل شوي دي. نو د هغه مطابق به دا پورته جملې جوړوئ، دا لاندې جملې. نو ځواب ورکوو yes she was، هو وله. نو هدف دا ده چې تاسو جملې څنګه جوړې کړئ او څنګه ځواب ورکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات، ټولو ته ښه راغلاست. راځو د تېرې ورځې درس ته. لیټس ګو کتاب 4 صفحې ته. لیټس ریډ، راځئ چې ووایو، ویل ولو. فونکس د الفبا د تورو غږونه. ای لیسن، غوږ ونیسئ، پوینټ اشاره وکړئ، یعنې سې او وایاست. سکای، اسمان. سکای لارک، سکای لارک یو رقم مرغه ده چې په هدیرو په دښتو کې ډیر ګرځي. کله وخت که تاسو فکر کړی وي چې ستاسو مخ ته وي داسې ډایرک یو دم والوځي، هغه ته سکای لارک ویل کېږي. په سر باندې داسې کوچنی کاکولم لري. سنو فلیک، سنو فلیک د واورې څاڅکي ته ویل کېږي. کومه واوره چې وسي هغه څاڅکي چې پاتې سي هغه شکل یې هغه ته ویل کېږي سنیک مار. لیسن، پوینټ اینډ چانټ، غوږ ونیسئ، اشاره وکړئ او زمزمه یې کړئ.
snowflakes and skylarks. د واورې د څاڅکو شکلونه او مرغان. کوم مرغان ما درته تشریح کړل. snowflakes falling. واورې څاڅکي څنګه کېږي؟ رالویږي. فال دلته ناکامېدو په معنا ده، خو دلته جملې معنا داسې ده چې رالویږي، ښکته راځي. snow in the sky. واوره په اسمان کې. skylarks flying. مرغان الوزي. look at them fly. دوی ته وګوره الوزي. فال معنا دی رالوېدلو. snowflakes fly. skylarks look at the sky. look at the sky. اسمان ته وګوره.